अस्सलामुअलैकुम जी, माय नेम इज़ पप्पू लश्कारा जी। पप्पू लश्कारा जो है ना जी, वो थोड़ा ऑनलाइन टैप का आदमी है, और अगर आप भी ऑनलाइन टैप है ना, तो फौरन सब्सक्राइब कर लें आप टॉक शो सेंट्रल को। पाकिस्तान के खालक चिनो गाड़ी दलता अफगानान पारा मसा वाखली नो आप यार वक्त मौके ने इस्तेफादा की दगा से ब्रिदू न कई और दगा से हालत रामन लकई पकाबल किम छ दियो फिर खल को तरह खबर यात्र वसूले आगो बिल जिने बहरानियान यसने आगो जिने खालक न गाड़ी छ अफगानिस्तान के बेरगवन उशी पर मखतग उशी ददी बर्दाश्त न ददी और جنی خلق دیدگا نامنے نا پدگا نامنے کی خپلی گٹی گوری نو دا روم پہ زل نہ دے چتا سنا کی جی دغا سے حالت کی تربی وڑان دے پدی نیزی تو رزو کدا سو فرید دے چ پلازمین کا اور ابک شہزاد چو کتے شی نو ام دغا حساس او چکم زیو ندی پ کابل خار کے ام دا کی دا عملی روان دی آیا دا تاسو تا د افغان چکم چارواکی دی دی ناکامی خکاری او کنا دی پزان غلی کڑے دوی سرم چې بار بس خبرې اترې شوې دي دوی وایي چې د بریدګرو د مخنیوي لپاره دوی ګوټلي ګامونه پورته کړي تېره شپه هم د افغانستان د کورښو چارو وزیر وویل چې دوی دا لومړی ځل نه دی چې دغسې برید ترسره کړي تر دې وړاندې د سختې برید پلانوونکي نیول شوي اوس مهال هم په جیلونو کې پراته دي په سلګونو تعداد کې دوی کسان نیول شوي دي خو ټول ځایونو ته رسیدګي ډېره ګرانه دی او سړی چې د ځان نه تېرېږي او برید کوي دغسې مشکلات شته ستونزې شته په دغه ځایونو کې پولیسو خپل ګامونه پورته کړي لکه تېره ورځ چې کوم دا بریدونه کېږي ذمواري چا قبوله کړې ده تر دې وخته تر اوسه پورې د دې برید مسؤلیت کومې وسله والې ډلې په غاړه نه اخیستی کتونکو له تازه معلومات دا ورکوو چې د افغانستان دفاع وزارت ویان جنرال وزیري وویل یو تن بریدګر د دغه برید پر مهال چې ټپي شوی و زخمي شوی و د افغان ځواکونو سره په نښته کې ژوندی نیول شوی نو دا د هغه نه به پوښتنې ګروېګنې کېږي دا به هم رسنیو له کېدای شي ډېر زر ښکاره کړي چې دا توکو د کوم ځای نه راغلی او د چا په تورو تر دې ځایه پورې رارسول شوی و نو دا هم د افغان ځواکونو یعنی جنرال وزیري وویل چې یو لاسته راوړنه ده چې یو تن بریدګر یې لاس په لاس دهې سره په ټپي حالت کې ژوندی نیولی دی نو د هغې نه به بیا معلومه چې دې تر شا چا لاسونه دي هغه به هم رسنیو ته کېدای شي په واک کې ورکړي ځکه ابتدایي معلومات دي نو تر اوسه کومې وسله والې ډلې د دې مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی ډېره مننه رفیق شهزاد د تفصیلاتو را کولو بالکل چې په افغانستان او کابل کې پرله پسې دغه بریدونه روانې کله ځانمرګي بریدونه نن هم په افغانستان کابل ښار چې کوم مارشل پیم نېشنل یونیورسټي باندې حمله کړې ده او افغان میډیا دا هم وایي چې تر اوسه پورې دغه عملې روانې دي او د دې ترمنځ انخته هم روانه دلته به یو بل خبر شاملو د نقیب الله محسود حوالې سره چې سند پولیسو مشر د نقیب الله محسود شهید قاتل روانوار د ګرفتارۍ لپاره د انټلیجنس ادارې نه مرسته غوښتله د سند پولیسو مشر آی ډی خواجه لخوا نقیب الله محسود شهید قتل کې استخباراتي ادارو نه مرستې غوښتې شوې دي دې سلسله کې ډی آی جی ایس ڈی ڈی جی آی بی په شمول ایم آی آی جی سند لخوا خطونه لیږلې شوې دي خط کې د سند پولیسو مشر د انټلیجنس ادارو نه د روانوار په گرفتارۍ کې مرسته غوښتله خط کې ویلي شوې دي چې روانوار د ملک نه بهر تښتېدو کوششونه کوي هغه په 23 جنوري پینډه ایئرپورټ د لارې دوبۍ ته تلو کوشش کړو ولې دغه کوشش د پایې امیګریشن چارواکو ناکام کړی دی خط کې زیاته کړې شوې ده چې روانوار د نشاندهي گرفتارۍ لپاره د سند پولیسو سره ټکنیکي انټلیجنس بنیادونو باندې مرستې وکړې شي وزیرستان سره تعلق لرونکي ځوان نقیب محسود د وجل وروستو داسې ښکاري چې په کراچۍ کې د پښتنو اتفاق پیدا شوی دی او نور نه غواړي چې پښتانه دې د بې دردۍ سره کتل شي سوراب ګوټ کې لګولې شوې کیم خوم دې خبرې ګواهي ورکوي چې پښتانه د نقیب محسود په قتل سیاست نه بلکې د انصاف لپاره د کور خلکو سره ولاړ دي تفصیل به ګورو د کراچۍ نه د عرفان خټک په دې رپورټ کې کراچۍ کې پولیسو په ډزو وژل شوی انتظار حسین پلار سره غم رضای کول وروسته پاکستان تحریک انصاف مشر عمران خان پر سند پولیسو تور پورې کړی چې هغوی سیاسي چترۍ لاندې کار کوي او افسران یې د سیاست ښکار دي ده د انتظار حسین مقدمه په ترهګرۍ مخنیوي عدالت کې چلولو غوښتنه کړې او وایي چې په دې کې دویمه خبره کولو ځای نشته چې انتظار حسین چا وژلی دی یوازې فکر مسله یې یی دوسرا ایشو ہے
کہ لوگوں کو پولیس پہ اعتماد نہیں ہے. جب قصور کا کیس ہوا تو جو زینب کے والد صاحب تھے انہوں نے کہا مجھے آرمی چیف سے انصاف چاہیے اور چیف جسٹس سے چاہیے. اگر یہ مطمئن نہیں ہے پولیس کی انکوائری سے تو ان کا رائٹ ہے کہنا کہ ہمیں ATC میں ہماری مدد کی جائے. لدی عرس تا بیا دا یاد ڈیلے مشر عمران خان کراچی سوراب گوٹ پلور تللے چرته چې عمران خان نکی بولا محسود وژنې وروسته قبایلو لخوا لګول شوی کیمپ دوره کړې او نکی بولا پلار سره غمرزی کړې ده. دلته هم عمران خان سند پولیسو او پتیره بیا د روانوار په کردار سخت ټکونه کړي او څرګنده کړې ده چې نکیب محسود په بیګناه وژلو دې روانوار ته سزا ورکړی شي خو ورسره د هغه سیاسي کسان هم په ډاګه کړی شي. د چا په وینا چې روانوار به محکمې کسان وژلي دي. قتل کیا جا رہا پولیس ظلم کر رہی پستول کمیونٹی پہ. میں امید کرتا ہوں کہ سپریم کورٹ کی جسٹس یہ بھی پیچھے دیکھیں گے کہ اس پولیس والا جو پولیس کے کپڑوں میں قتل کر رہا تھا اس کی پوسٹ پہ کون ہے. دی وای خیبر پختونخوا کې پولیس ته اختیارات ورکړي او له سیاست یې لرې ساتلې دي. په کار ده چې نوره صوبې هم پولیس ریفارمز وکړي. عمران خان وایي چې نکیب محسود مرګ دردولې الا دې ونه کړي چې نکیب الله محسود پلار پرنګ بل پلار د ځوان بچی مرګ وویني او یا هم د نکیب بچو پرنګ ماشومان بې پلاره لوی شي. عرفان خټک خیبر نیوز. د ریلوی وفاقی وزیر خواجه صادرپیک ویلی دی چې یو ځل عمران بیا عمران خان د لفظونو بمباری کړی دا او د نوې پاکستان دا وی کوونکې ټول ورس کنځلې کوي. عمران خان بوډا شو ولې د ماشومان حرکتونه پرې نه خودل په پارلیمنت لعنت ویونکې په خپل ځان لعنت ویلې دی ځکه چې دوی هم دغه پارلیمنت نه تنخواګانې اخلي. لاهور کې دستوري ته د وینا په وخت خواجه صادرپیک وویل چې زینب قتل ژوندې گرفتار شوی دی ولې د مردان د آسما قاتل لا درک نه لګي. عمران خان همیشه د موقع په وخت پټیږي او چې کله د خیبر پښتونخوا کې د ډینګي حمله وکړه نو عمران خان نتیاګلې په غرونو کې پټ شوی و. خواجه صادرپیک وویل چې کوم ملک میټرو بس او ټرین نه چلیږي نو هغه ملکونه ترقی نشي کولی. شهباز شریف په لاهور کې کارونه کوي او عمران خان او زرداری د سند او خیبر پختونخوا بیړه غرقه کړې ده. مسلم لیگ نون د تشو نارو نه بلکې د عملی کار سیاست کوي. خپله وینا کې خواجه صادرپیک دا هم ویلي چې موږ هم د عدلی او پوج احترام کوو ولې بعضې خلک خود ساخته د عدلی او پوج ترجمانی کوي. دوی دا دروغ وایي چې ځکه دروغ په عوامو هیڅ اثر نه کوي. یو اینکر هم دروغ ویلو او اوس په خپله دروغو کې ګیر شوی دی. د عوامي نېشنل پارټۍ سربراه اسپندیار ولی خان مردان کې آسما قتل کیس حوالې سره ویلي دي چې د خیبر پښتونخوا حکومت ته د اوو ورځو تنه دننه دغه ملزم گرفتار کړي. که چېرې ملزم گرفتار نه شو نو په سړکونو به احتجاج کوو. پېښور کې د باچا خان او ولی خان برسې ته خپله وینا کې اسپندیار ولی خان په مولانا فضل الرحمن سراج الحق او عمران خان هم نیوکې کړي دي. هغه نور څه ویلي دي راځئ چې وګورو. په مردان کې یو بچی سره ظلم وشو دام نیازی چې وی بیره په پنجاب پولیس وی د نواز شریف پولیس ته د پښتونخوا پولیس وی دا زمونږ عام د ټول پاکستان نه زیات ښه پولیس دی. نن زه د نیازی نه تپوس کوم په خولې د چېرته د مردان د دې ماشومې جینۍ نوم واغېست ستا پولیس چېرته د دغې جینۍ تپوس وکړو. ایف آی آر کې پې د دهشتګردۍ د فی علو لګېدې چې د مردان مشران د جرګې په تور راغون شو یا پې د فی لګوې ګنې موږ روځو سړکونو ته. او اوس هم دا وایم د صوبې صدر ناست دی د مردان د ضلې صدر هم ولاړ دی. دا یوازې ګوره د مردان مسله نه ده خو که راتلونکي اوو ورځو کې دې موږ له د مردان د واقعي ذمهوار را نه کړو ټیک به راپاسو او ټیک به احتجاج کوو. هغه یو څلور نیم کاله په صوبه کې په حکومت کې ناست و هغه بل ته کنځل کول. هغه بل په مرکز کې څلور نیم کاله په حکومت کې ناست و ده ته کنځل کول. اوس چې پیښو چې دا حکومتونه خو به ختمیږي اوس الیکشن را روان دی. مولانا صاحب هغه خپل یار له لټه ورکړه دیروجی د خپل یار لاله تا ورکړه. سپینځه کاله چې دی په حکومت کې نه ستودی د اسلام لپاره څوک دا خو د ماته وای کنه. اوس پښتون بیدار شوی دی. پښتون غل او ساس پیجنی. پښتون
پوی دی چې څوک د دې پښتنې خاورې خادمان دي او څوک د دې خاورې خادمان نه دي. د خیبر پښتونخوا حکومت خپل دور اخیری شپږو میاشتو کې پیښور کند کند کړی دی او ټول ترقیاتي منصوبې په قرضونو شروع کړي دي. د عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي صدر امیر حیدر خان اوتی پیښور کې باچا خان او ولی خان برسه ته دستوري توینا په وخت وایي چې تیر وخت کې این پی پنځو کالو کې لس یونیورسټۍ جوړ کړی وي او که بیا مکمل شو نو هر ضلع کې به یونیورسټۍ جوړوي. امیر حیدر خان اوتی نور سوایي راځي چې وګورو. منم چې یوازې زمونږ په سیټونو وزیر اعظم نشي جوړېدلې. خدا هم برمل اعلان کوم چې دا پښتانه به دې زلته داسې اتفاق مظاهره کوي چې د دې پښتنو نه بغیر به هم د ملک وزیر اعظم نشي جوړېدلې. اخیری شپږ میاشتې کې پیښور کندې کندې کو سوات ایکسپریس وے پکر زو جوړوا, میٹرو پکر زو جوړوا, شکر الحمدللہ منکرنگ روڈیو جوڑ کڑی دیو کا کالی تھنم جوڑ کڑی دیو کا یونیورسٹین جوڑ کڑی دی پا کرزم نری جوڑ کڑی پا نغدم جوڑ کڑی دی پا نغدو پا پنزو کالو کے لس یونیورسٹے دیتا باچا خانی وئی تولو پس پی تکال کے نہ یونیورسٹے باچا خانے پا یواز سار پنز کال کے لس یونیورسٹے بیزل دا پاکے او دا مشر فیصلہ سنوارے یو ضلع یو یونیورسٹی, یعنی دا پختونخوا پا ہر ضلع کی بلو یونیورسٹی. پیښور کې د این پی لخوا باچا خان او ولی خان کلین مناسبت سره یو لوی جلسه وشوه چې پکې ګڼ شمېر کې خلکو ګډون کړو. دغه تلین مانځلو کې د صوبې په شمول د ملک د ګوټ او لر بر نه خلکو خدای خدمتګارو ګډون کړو. تفصیل به ګورو د زید عثمان په دې رپورٹ کې. پیښور باچا خان مرکز سر نږدې پر رنګ روډ باندې د عوامي نېشنل پارټۍ لخوا د باچا خان او ولی خان تلین مناسبت سره یوه دستوره وشوه. جلسې انتظامات تیرو او ورځو راهیسې روان و. برسی دغه دستورې دپاره انتظامیه تر مخه په پنډال کې 50,000 کرسۍ لګولې شوې وې, خو راغلي خلک لګولې شوي کرسونه یو په دوو. اندازې تر مخه باچا خان او ولی خان تلین دستورې کې 90,000 پورې خلکو شرکت وکړو چې پکې د خیبر پښتونخوا مختلف برخونه علاوه کراچۍ او د ملک ګوډ ګوډ نه خلک راغلي وو. دې نه علاوه سیکورټي ادارو لخوا برسی پنډال تخصصي سیکورټي ورکړې شوې وه او خاطرخوا انتظامات ترسره شوي وو. انتظامیه لخوا پنډال کې هر سړی تر غوږه آواز رسولو دپاره د ډیجی بندوبست کړی شوی وو چې پکې پنډال ایریا کې مختلف ځایونو کې غټ ډیګونه لګولې شوي وو. خو دې سره سره راغلي خلکو هم د ټنګ ټکور بندوبست کړی وو, کوم ته چې ځوانانو د اتڼ او ګډاګانو په ذریعه ښکلا وربخله. تلین دستوری په اخر کې د عوامي نېشنل پارټۍ مشرانو او عہدیدارانو هم ویناګانې وکړې. کیمرامین عبدالرحمن او سردر علي یوسفزي او مرګری رپورټر ګلحیان بجوړی سره زاهد عثمان خیبر نیوز پیښور. د جماعت اسلامی امیر سراج الحق د مردان انتظامی نه غوښتنه کړې ده چې ګجرو ګړی پیښه کې ککړ ملزم د زر تر زره گرفتار کړي او کچر انتظامی د ککړ تن نیولو کې ناکامه شوه نو جماعت اسلامی به نو د نور ګوندونو سره په احتجاج کې شریک کوي. او دای هم ویلي چې ایم ایم ای مهمه غونډه به راتلونکې میاشتې به 15 نیټه وي چې پکې په دې اړه مهمې فیصلې به کولی شي. اخیر به نیوز سره خصوصي خبرې کړې دي, راځئ چې وګورو. مردان کې د ګجر ګړی واقعیا ډېره ناولې واقع ده او زمونږ په لمنو باندې یو ډېر خراب داغ جوړ شو. د حکومت نه دا مطالبه کړې چې زر تر زره دا مجرم گرفتار کړي. نو دلته د ټولو سیاسي جماعتونو په شریکه یوه جرګه جوړه شوې ده. دلته سیاسي جماعتونو داسې احتجاج هم نه دی کړی او دا یې په دې وجه نه دی کړی چې انتظامیه ته یو موقع ورکول غواړي. نو که انتظامیه کامیاب شوه موږ به ډېر خوشحاله شو, خو که پرس که انتظامیه او پولیس ناکام شي نو بیا به ولس په خپله د ځان دپاره یو لار خوښوي. متحده مجلس عمل به حل شوی دی. زمونږ اولنی اجلاس په اسلام آباد کې, دویم په منصوره کې, دریم په کراچۍ کې او څلورم بیا په لاهور کې شوی دی. 15 فروری باندې زمونږ بیا د مشترکه اجلاس دی او په هغه کې به موږ د آینده د دې ټول لاحې عمل یو ترتیب جوړو, یو نظام الاوقات به جوړو چې په دې تاریخ به دا ایکشن کوو, په دې به دا کوو. کوشش هم دا دی
چې بیا مشترکه پروګرامونو ته هم دوام ورکړو. دلته یو بل مهم خبر شامل وو چې د مردان تحصیلي کاټلنګ کې یو بل ماشومې سره جنسي زیاتی شوې دی. پولیس دعوه کړې ده چې ملزم یې نیولی دی. مردان پولیسو وینا تر مخه د کاټلنګ هرکی تاڼې حدودو کې د دریم جمعات طالب علمې روبینې سره تېره ورځ ملزم جنسي زیاتی کړی وو. پولیس مخکې وایي چې ملزم نواب یې گرفتار کړی دی او هغه نور تفتیش جاری دی. پولیس دا هم وایي چې دغه پیښه تېره ورځ هغه وخت رامخته شوه کله چې روبینا سکون نه کور ته روانه وه او د هغې کوروالو په درخواست یې مقدمه درج شوې ده او ملزم نیولی شوی دی. د چیف جسټس ثاقب نثار په مشرۍ کې د سپریم کورټ درې رکنی بینچ د زینب قتل خود نوټس کې سماعت کړی دی او چیف جسټس انکر شاهد مسعود لخوا لګول شوي الزامونه پلټنو لپاره نوي جی آی ټي جوړولو حکم ورکړی دی. جی آی ټي به د ډی جی ایف آی بشیر میمن په مشرۍ کې د شاهد مسعود لخوا لګول شوي الزامونو پلټنې کوي. لاهور های کورټ رجسټری کې شوي سماعت دوران د انکر شاهد مسعود لخوا لګول شوي دغه مطالباتو کې شوی دی چې میډیا مالکان هم دغه درخواست کې راغوښتلی شو ولې ډاکټر سعید مسعود لخوا د خپلو الزاماتو په اړه څه قسمه ثبوتونه نه دي وړاندې کړی شوي. چیف جسټس د ثبوت نه پیش کولو وروسته ډاکټر شاهد مسعود ته د معافي غوښتلو پیشکش هم کړی وو ولې ډاکټر شاهد مسعود په خپل دریس کلک ولاړ و ویلي دی چې هغه دې وخت ورکړی شي. چیف جسټس انکر شاهد مسعود ته ویلي دي که چېرې دغه الزامات دروغ وختل نو هغې ته به سخت نه سخته سزا ورکولی کیږي. سماعت دوران چیف جسټس زړې جی آی ټي ته په لسو ورځو کې چالان پیش کولو او کیس د منطقي انجام ته رسولو حکم ورکړی او ویلي دي چې د چالان نگراني به پراسیکیوټر پنجاب پخپله کوي. چیف جسټس د رپورټ راتلو پورې د زینب پلار او وکیل ته د میډیا سره خبرو کولو نه بندیز لګولی دی. د خیبر پختونخوا آی جی پی صلاح الدین محسود د ڈی آی جی هزاره ته هدایت جاری کړی دی چې اپټ آباد پولیس یو لس کلنې ماشومې مصباح د وژنې په اړه د انکوایري شروع کړي. بلخوا د هزارې پولیسو ډیپارټمنټ لخوا انکوایري د نن نه شروع شوې ده. د خیبر پختونخوا آی جی پی صلاح الدین محسود هدایاتو نه پس اپټ آباد اوسیدونکي یو لس کلنې ماشوم مصباح د وژنې په اړه د هزاره ډیویژن پولیس انتظامی د ڈی آی جی په وینا تحقیقات شروع کړي دي. د ابتدایي رپورټ تر مخه مصباح قتل په هکله معلومات ترلاسه شوي دي چې مصباح نومي جینۍ ته سابندۍ مرض و او د سابندۍ له وجې هسپتال کې سا ورکړې ده. دا چې د دسمبر 2018 کې د هغې څلور کلن ورور هم د سابندۍ له وجې په حق رسېدلی و. بل خور یې هم په دې مرض کې اخته ده. د پولیسو وینا ده چې اپټ آباد اوسیدونکي یو لس کلنه مصباح د وژنې په اړه متعلقه تاڼې کې رپورټ یا درخواست نه دی هغې کورنۍ لخوا درج کړی دی او دا چې باقي معلومات به د میډیکل رپورټ نه ترلاسه کیږي.